السلام علیکم ګران خوګو ملګرو، په دې له چروغ جوړو خوشاله بوي. زیم سید الحسن یو ځل بیا تاسو لپاره د نوې ویډیو سره راغلی یم ملګرو. د زیات ملګرو په غوښتنه چې مونږ ته ویل چې مونږ ته د فیسبوک څخه د ویډیو ډاونلوډ کول یو ښه طریقه راوښیه، یا هم اسانه طریقه راوښیه، یا ښه ډاونلوډر مونږ ته وښیه، نو ما هم ملګرو تاسو ته دا ویډیو جوړه کړه هغه ملګرو لپاره، او بلکې تاسو ټولو لپاره تاسو دا ویډیو کتلی شئ. بالکل ملګرو، ما تاسو ته ډیر اسانه طریقه راوړې ده. تاسو په ډیر اسانه سره کولای شئ چې اوس د فیسبوک څخه ویډیو ډاونلوډ کړئ بغیر د کوم اپلیکیشن څخه. خو ملګرو، اپلیکیشن به ستاسو په موبایل کې وي، خو تاسو اپلیکیشن ته نه ځئ، بلکې فیسبوک مو چې هر ځای کې ویډیو خوښې ته تاسو په هماغه ځای کې کلیک کوئ، هماغه اپشن تاسو ته درکوي، تاسو ویډیو ډاونلوډ کولای شئ. ملګرو زه مثلا راځم فیسبوک ته، خو مخکې له دې چې ملګرو ویډیو شروع کړم، تاسو څخه په ډېر درنه غوښتنه کوم چې تر اوسه پورې موږ زموږ د یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی، مهرباني وکړئ زموږ د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. د سبسکرایب کولو لپاره د ویډیو لاندې سو د سبسکرایب بټن وهئ، او دغه سره خوا کې چې کوم د ګنټې نه خلاصې په دې کلیک او فعال باندې کلیک کړئ، ترڅو زموږ هر نوې ویډیو تاسو ته اول در ورسیږي. نو ملګرو زه مثال په ډول راځم دلته په ویډیو ګانو ته. کله چې دلته ویډیو ګانو ته راغلم، مثال په ډول دلته خو د فیسبوک ټولې ویډیو ګانې راځي، هر ډول ویډیو چې وي دلته د درې ټکي چې ښکاري ملګرو، تاسو په دې درې ټکو کلیک کړئ. کله چې ملګرو دلته کلیک کړئ، لاندې کافی لینک اپشن راځي. کله چې ملګرو تاسو په کافی لینک اپشن باندې کلیک وکړ، دلته د کوم چې ښکاري په دې کې د ویډیو ډاونلوډ نشان مونږ ته په خپله راځي. ملګرو اوس زه په دې کلیک کوم، یو ځل تاسو وینئ ملګرو دلته دغه ډاونلوډ اپشن راغی. په دې چې کله تاسو کلیک کوئ ملګرو، اوس تاسو دغه اپلیکیشن ته بوزي، هماغه تاسو په خپل موبایل کې انسټال کړی دی. ډېر اسانه طریقه ده، اټومیټیک له فیسبوک څخه ده، یعنی ډېر تر ټولو بهترین او اسانه طریقه ملګرو دغه ده. ملګرو دا اپلیکیشن کوم اپلیکیشن دغه دی ملګرو؟ ویډیو میټر اپلیکیشن. لینک یې په ډسکرپشن کې شته، تاسو ډاونلوډ کولی شئ ملګرو. تر ټولو بهترین اپلیکیشن ده د ویډیو ډاونلوډ کولو لپاره. تاسو پرې د موبایل هر ځای څخه ویډیو ډاونلوډ کولی شئ. په تېرو ویډیو کې موږ تاسو ته د فیسبوک په اړه ښودلی وو، او البته د یوټیوب څخه د ویډیو ډاونلوډ کولو لپاره هغه هم په دې طریقه. ملګرو دا لږ سرچنګ غواړي، زما نیټ انټرنیټ بیخي کمزوری دی نن ورځ. تصویر چې دلته کټ شو، زه بیا هم زه ریسټارټ کوم، لږ ورته انتظار کوم ترڅو دا پای ته ورسیږي. زه به ویډیو لږ سکی کوم، زما انټرنیټ بیخي کمزوری دی ملګرو. تصویر ملګرو دا لاندې لږ چې کله پای ته ورسیږي، موږ ته به ډاونلوډ کولو صفحه راخلاصه شي. لږ ورته انتظار کوو. دا ملګرو تصویر چې موږ ته دغه صفحه راخلاصه شوه. دلته ملګرو تاسو ته درخواه د ویډیو چې دا لږه غټه ویډیو ده، تاسو ته سایز ښایي چې څومره سایز کې دا ویډیو غواړئ. دلته ټول سایزونه دي، مثلا 144 پی ده، 240 پی ده، 1080 پول ایچ ډي ده، 480، 210، 220 او 360. تاسو په کوم سایز کې غواړئ؟ دلته دغه د ایم بی سایز ده، تاسو چې هر ډول غواړئ ډاونلوډ کولای شئ. مثلا ملګرو د مثال په ډول زره زما په 240 پی باندې په دې کلیک کوم، ورته ځکه چې څوار لسم بي تقریبا دومره ده. تاسو چې هر ډول غواړئ څومره سایز کې غواړئ ډاونلوډ کولای شئ. نو دلته ملګرو په ډاونلوډ باندې چکه کلیک کړئ، دلته ملګرو پورته ټاکس اپشن راغی د کوینج کې. ګوره ملګرو ډاونلوډ دل روان شو. تاسو وینئ ملګرو چې ویډیو ډاونلوډیږي بالکل په ډېر لږ وخت کې به دا ډاونلوډ پای ته ورسیږي. دلته هم تاسو ته ښکاري چې ډاونلوډ یې دلته روان دي ملګرو. که مو چیرې دا ویډیو خوښه شوې وي، ویډیو در سره لایک کړئ، او زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. مننه، ښه وخت او ښې شپې ولرئ.